په مسکو کې د افغانستان سفارت د اوسنی حکومت ډیپلوماټانو ته وسپارل شو. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخی په یوه ټویټ کې لیکلي چې دا وزارت د روسیې له حکومت مننه کوي چې د سرپرست حکومت د ډیپلوماټانو اعتبار لیکونه یې ومنل. بلخی لیکلي چې اوسنی حکومت حق لري له هیواده بهر د افغانستان د سیاسي استازولۍ مدیریت وکړي او په مسؤلانه ډول له نړۍ سره تعامل ولري. درنو لیدونکو اوریدونکو د همدې موضوع په اړه د ډیر بحث لپاره را سره مل دی. په سټډیو کې د سیاسي چارو فعال ښاغلی سید اکبر سیال وردګ. خدمن وردګ سره بحث ښه راغله، سلامونه مې ومنئ. اجازه راکړئ پوښتنه هم جوخ مطرح کړم. روسیې د نوي افغان حکومت د ډیپلوماټانو له منلو وروسته اوس په مسکو کې د افغانستان سفارت افغان حکومت ته وسپارلو. د مسکو دا ګام څه پیغام درلودلی شي؟ سلامونه احترامات تاسو ته او تاسو لیدونکو او اوریدونکو ته. وعلیکم السلام. زما په نظر دغه کوم اقدام چې د وروسو او د امارت اسلامي ترمنځ کومې ډیپلوماتیکې اړیکې پیل شوي دي او دوی غواړي چې هلته خپل ډیپلوماتان معرفي کړل او غواړي چې هغوی د افغانستان د هیئت په توګه یا د افغانستان د ډیپلوماتیکو اشخاصو په توګه هلته د خپل فعالیت ته ادامه ورکړي او کوم مقاصد او مفاهیم چې او کوم اهداف چې یو مملکت لري او هلته یې تعمین کړلی شي او دا وکولی شي چې په دغه پیل کې چې کوم ډیپلوماتیکې اړیکې پیل شوي دي په همدغه اساس باندې دوی کولی شي چې د افغانستان د دولت راتلونکي پلانونه او راتلونکي طرحې هغوی ته وړاندې کړي او هغوی ته دا قناعت ورکړي چې موږ په راتلونکي کې تاسو دولت په رسمي توګه موږ پیژنو او هغه رسمي اړیکې چې دي هغه وروسته له دغه ډیپلوماتیکو اړیکې شروع شي. نو دا په دې معنا ده چې هر هغه مملکت چې غواړي له بل مملکت سره ډیپلوماتیکې اړیکې وکړي، یعنې دا د رسمیت پیژندنې یو مثبت پیل ده او په راتلونکي کې به انشاءالله رسمي اړیکې هم شروع شي او خدای دې وکړي چې دوی هم نورو هیوادونو ته نورو ممالکو نه که هغه د منطقي هیوادونه دي نړیوال د اروپا د له دو سره هم دغسې مثبتې اړیکې او ډیپلوماتیکې اړیکې ورسره جوړې کړي او راتلونکي کې آینده کې وکولی شي چې د خپل دولت په نړیوالو په رسمیت وپیژني. بله، کور ودان قدرمن ورده سب یوه بله موضوع چې مطرح کېږي، ګرچې تاسو هم اشاره ورته وکړله چې دا په حقیقت کې د مشروعیت ورکول دي نوي افغان حکومت ته، ولې اوس اندېښنه دا ده چې آیا روسیې دا ګام د امریکا پر وړاندې چې اوس تقریبا د اوکراین په مسله کې ښکیل دي د دې ته په غبرګون کې دا کار کړی که نه په واقعي ډول باندې د دې په لټه کې تر څو نوی افغان حکومت په رسمیت وپیژني؟ کېدای شي دغلته یو رقابت هم واوسیږي، خو که موږ تیر تاریخ ته وګورو په 1919 کې په 20 د می کې چې کله غازی امان الله خان د افغانستان ازادي هغه ترلاسه کړه، له هغه وخت نه د افغانستان ډیپلوماتیکې اړیکې سره د روسیې دا یعنې یو بېسارې اړیکې دي، یعنې له هغه وخت نه موږ له روس سره ډېرې ښې ډیپلوماتیکې اړیکې لرو، یعنې د هغوی په تاریخ کې او د افغانستان په تاریخ کې دغه ډیپلوماتیکې اړیکې په خاص مراسمو باندې دوی تجلیلوي او یو مراسم ورته نیسي کنه. که موږ وګورو یعنی د دوی اقدام کېدی سي یوه بڼه سیاسي بڼه هم ولري او سیاسي رقابت هم د نړیوالو په سطحه ولري، خو اوس فعلا دا یو فرصت ده د امارت اسلامي لپاره چې له دغه فرصت نه ګټه پورته کړي او په منطقه کې له نورو هیوادونو سره هم دغسې ډیپلوماتیکې اړیکې ونیسي او دغه اړیکو ته استحکام ورکړي او نور هم باثبات او د ثبات طرف ته ولاړ شي او تر څو وکولی سو په منطقه یا په سیمه کې هم په هیوادونو باندې ځانونه په رسمیت وپیژنو او په نړیواله سطح هم په رسمیت وپیژندل شو. بله، ورته صاحب ملګرو ملتونو ویلي وو چې د افغانستان په تړاو دوی او دغه تلاوه د ملګرو ملتونو د سیمې نورو هیوادونو هم ویلي وو چې د افغانستان په تړاو اجماع شتون لري. اوس پوښتنه دا ده چې وروستیو ګامونو ته په کتو سره تاسو دا اجماع څنګه ارزوئ؟ آیا واقعا اجماع شتون لري که نه روسیه په یو ډول د اجماع څخه بهر یو لړ ګامونه پورته کوي او زمه چین او یا نور هیوادونه؟ اجماع خو په اروپایي هیوادونو کې هم یو اجماع شتون لري، ځکه تر اوسه اروپایي هیوادونه همغسې متحد پاتې دي. کوم شرطونه چې امریکا یا اروپایي هیوادونو ایښي دي په امارت اسلامي باندې، له هغه شرطونو نه تر اوسه یو هم یعنی موازی حرکت نه ده کړی. او په منطقه کې د چینو او د روسیې مسله ده، که چېرته دغه اړیکې چې اوس فعلا امارت اسلامي له
روسیې سره پیل کړي دي. کېدی شي په دې زمین کې پاکستان هم دغسې اقدام وکړي، روسیه یې وکړي، قزاقستان او ترکمنستان دا نور هیوادونه هم داسې اقدام وکړي، نو دا به د امارت اسلامي نه یو مثبت پیل ده، یو نیک اقدام ده، یو پرمختګ ده په خپل ډیپلوماسي او ډیپلوماتیک اړیکو کې. بلې، همکارانو مې اشاره کړې د روسیې په پوښتنې په توګه اشاره کوم، که چېرې په لنډو ټکو ځواب راته راکړئ ځکه وخت مو کم دی. د افغانستان ډیپلوماسي موضوع ډیپلوماسي ته تاسو اشاره وکړله، څه فکر کوئ چې حکومت به په راتلونکي څه موده کې د سیمې د هیوادونو له لوري د رسمیت پیژندنې شاید وسي په ټوله کې د نړیوالې ټولنې له لوري؟ نو زما په نظر د دوی چې کومه ډیپلوماسي ده فعلا د بهرنۍ چارو وزیر چې له مختلفو هیوادونو سره اړیکې کلکې کړي دي، دوی هغه شرطونه یو څه ورته پوره کړي. په هغه شرطونو کې چې ځینې نیمګړتیاوې شته دي، که چېرته هغه دوی وکولی سي هغه د دوی قناعت ترلاسه کړي، نو کولی سو چې هم په سیمه ییزه توګه هم په نړیواله توګه موږ په رسمیت وپیژنو. بلې، د سیاسي چارو فعال ښاغلی سید اکبر سیال وردګ، له تاسو ډېره مننه چې په لنډ خبري بحث کې مو راسره ګډون وکړ. کور ودان، سلامت اوسئ. کور ودان.